ستاپ ستاپ مخامخ دا وینا خو ستاپ مخامخ ستا ستاپ مخامخ دا وینا کوم خور تا یو خبر او کلا د دې لیول نه دا خبره شروع کیږي یوم یو حقیقت زمو ما کړ خو حقیقت زمو ما زما خبره دغه کې تا دا خبر او کلا څنګه بچی خی د کم ځای د بخشي د کم ځای بخشي خو تاسو هم پلان روښوي دي وکاله وش وکاله وش ته سوال غواړي بچی چا لره و دې چاته لګیاي غرمو تر اغلی ټایم تر اغلی چاته لګی چاته واس کوي چاته لګی چې تاسو پلان پیدا کی حکومت ته حکومت خو چې ووري کنه بچی دا به دغه دروغ ته سلیم نه لسوک نه درکی چې نامه دې صدا فاتحه بچی دا راتو چې د کم ځای اوسیدونکې بخشو پول کې بخشو پول تاسو څوک روښوي دي پلار دې څومره ټایم شو بچی ډیر وخت ډیر وخت لسته کاله بکیږي تا خپل پلان لیدنه بچی نو لیدلې داستا صدا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئینہ دا کلتور چینل سے میں ہوں آپ لوگوں کا ایک چھوٹا سا سوشل ورکر اصغر چیما آئینہ دا کلتور کا مقصد یہ ہے معاشرے کی عکاسی کرنا ناظرین آپ لوگ اس وقت ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں یہاں پر چھوٹی ننی بچیاں ہمارے ساتھ موجود ہیں اس سائٹ پہ اس سیٹ پہ اور ہمارے ساتھ یہاں پر ہمارے معززین ہمارے بڑے ہمارے چھوٹے ہمارے اپنے یہ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں اس میں مہمان باجوڑ چار سدا پشاور یہ سب یہاں پر ان کے ماں باپ ان کے جو بھائی ہیں وہ یہاں پر آئے ہیں کس حوالے سے تقریباً 2010 2008 2012 14 اسی ٹائم سے تقریباً 200 214 تقریباً اتنے افراد مسنگ ہیں کس حوالے سے مسنگ ہیں کسی نے اغوا نہیں کیے یا کسی نے مارا نہیں ہے لیکن ان لوگوں کی ایک ہی آواز ہے کہ مسنگ ہے وہ جو آپریشن تھا اسی دوران یہ لوگ مسنگ ہیں اب اس حوالے سے یہاں پر ان لوگوں نے دھرنا دیے ہوئے ہیں اور کچھ دن ہوئے ہیں کہ یہاں پر ان لوگوں نے یہاں پر بیٹھے ہوئے تقریباً 16 دن ہو چکے ہیں کہ ان ننی بچیوں کے ساتھ یہاں پر موجود ہے زویدہ محمد داود نمادا عمر رئیس خان نمادا دے اغا عمر تقریباً 14 سال وہ 14 سال او دا اغا پٹھو دے ماسرا دے وجد کڑے دا او تر اوسه پورې د دې دا اندازه مال نه لګي چې آیا دا ژوند دی دا مړ دا کا مړ وی نو مو یې چې لاش خو دې راکی کنه لاش وجه ټیک ده دا به یو ګناګار وو دا آرمی اوچت کړه دا رڼا ریتو 7 بجې وی چې اوچت کړه وجه صدا چې دی اوچت کړه نو دا وجه خو مو وست پوس کو کنه چې ټیک ده کنه تاسو پکې سو ما پکې زوی ده پکې عمر سونو عمر تقریبا 17 سال 17 سال او څومره ټیم شو چې اوجت کړی دی 2013 کې 2013 کې ولې وجه سره د دشت ګردو په مان وجه دا وجه خو مودي دا وجه خو مودي دونه تاسو کو چې تاسو ولې اوجت کړی دا کوي اوجت کړم ګناګاری مولا وخه مولا عدالت تا قانون تا عین تا د عین او د قانون په هغه باندې مودي دنه تاسو کو چې لکه ګناګاری مولا وخه چې څنګه نه کړی دا آیا مو های کورټ کې مو کیس وچاله مولا نه خي مته دو په قانون په عین په مطابق مولا دی وخه چې څنګه ګناه کړی دا کومه غونه کړې ده اده دوه مولا وخی جدا چې کم خبره ده لکه دا راته نن شپاړه سم اورز ده چې دې دل کې درنه ور کوي آیا دل کې تاسو گورنر هاوس زیدي وزیر اعلی دل کې نږدې دي چې دا خلکو ته پاره تاسو آی خلکو ته आवाज ولې نه کوي چې دونه شپاړه سم اورز ده دل کې ناستي نار نه ورچې ته پوس پختنه نه ده کړې آیا دې له وسوک راځي دا داسې خبره ده کنه چې ما به عمران خان باندې کې مونږ به خبره کوله کنه چې عمران خان چکم دے آغا تاسو دا سے زیتا وردی کا کوی چکم زی دا نن حالات چا تاسو اوگو رئی خو پاکستان خلق پسے لارل دا زدر توائم چھے عمران خان چکم دے او دا دے حکومت خلق چکم دی دی پا عوام پا تکلیف کے عوام پا مسلو کے عوام پا درد کے حص ایدئی کار نشتا دے اس پا نن منسٹران ناسوی پا بجٹ باندے بلا گیا وی چھے ماتا با سمرہ ترکیاتی بجٹ ملاوی گی زبا سمرہ کمیشن ورنہ آخلم سمرہ ٹیکیبا پا کے آخلم عوام په مسلو کې دی اس کار نشته دی او دا چې د ریاست مدینه خبره کوي دا خو دا بالکل هم نه کوي او بل دا دی کنه چې نن زدا خبره مخبل خلکو ته کوم چې څنګه ما عمران خان نه منې کولای کنه اوم دا شانته مزد د لرو بر او د پښتونستان او جام زما سوال چې کم دی دا غي جواب تاسو مال شارټ کټ کرا کې زه چې کوم سوال کوم زه دا سوال کوم چې دا د شپاړه سورزو نه ناستي ما ته شارټ کټ کی وای آیا دا خلک د دې خلکو ته پوسټ ولې نه راځي ما ته شارټ کټ د دې جواب راکړه ما تاسو جواب درکړو چې دی ترجیحات نور دي د پیسو پسې لګیا دي حکومت
فندونه تقسیم کې لګیا دي د عوام په هغه د دې لپاره بس کو و چې نش پاره سم ورځ دا زم راځم تاسو مرزه بل نیوز والا ټول راځي د دې لپاره بس ګوري اما دا خبره وکړه چې سنگه ما دي د عمران خان خبر کړیو کنه چې عمران خان داسې تاسو چې کم دې داسې کاندې ته مې ورولي او ما کارنن او شولو چې عوام په تکلیف دي او حکومت تاسو تکلیف نشته دي اومدغه شانتي زبر توایم چې د لرو برو د پښتونستان چې کم د دوه درې لیډران راوتی دي دا به هم دا ټارګټ یې دغه دي چې تاسو ورو جنگوي او بیا به سل کاله جنگ ته به غوږ نیسئ ځکه چې سل کاله جنگ چې شروع شي نو بیا به ماجر شي بیا به در په دره او لاسونه به مې نیولې وي مهاجرین زندگی به وي نو پاکستان کې به انشاءالله ګورئ عائشه ګلالۍ ستاسو خور ده ستاسو پښتانه لور ده زه به د ستاسو حق ته پاره اوچتېږم تاسو چې ما کوم خبره باره کې خبر کړی وای چې دا حکومتونه د ستاسو خیرخوا نه دي او چرته هم حکومت چې کوم د ستاسو پاکستان کې خیرخوا نه دي تیر شوی ان شاء الله موږ پښتانه به خپل حق واړو خو موږ د لرو برو د پښتونستان نارینه دا یو خبره وکړه چې عائشه ګلالۍ یو خور ده دا به د دې لپاره اواز چتی ستاسو نن سه مورز ده چې د دین شپاړه سم مورز ده تاسو شپاړه سازه مؤسسه د دې راغله د دې سره ممرسته کړې زه بالکل زه هر فورم کې مادي ته پر اواز اوچت کړې ده او زه جنی خیل ته مبل ورسته لوم جنی خیلو کې مونږ یو پښتون چې کم دی ملک شهید شوی دی دا خور تاسو لا په یو سورز کې راغلی ده دا خور دا نه راغلی نه راغلی نه راغلی دا پہلا زل سنان ورته راغلی خور تاسو وای کنه ګوره مونږ ارس زه د چا بارکه زه د چا خبره نه کوم نه د عمران خان طرفداري کوم نه ستا کوم نه د بل سیاسي زبه حق وینا کوم په دې حق وینا کې ماړي خلک کنځي ستا په مخامخ دا وینا کوم خور تا یو خبره وکړه او د دې لیول نه دا خبره شروع کیږي یو حقیقت زم وایم کنه خور حقیقت زم وایم زما خبره دا وکړه تا دا خبره وکړه چې زما د عائشه ګلالۍ تاسو دا خبره وکړه چې عائشه ګلالۍ د دې لپاره आवाज اوچتي ټیک شه لا خور تاسو له دا پکارو چې ډیلی بیس سره تاسو دلته راتلې او د دې خلکو سره وګب وګود لري دي ستا په وجه باندې باندې د دې خلکو ډیر کار شوی تاسو په ویلې ورس پکېږي نه زه په هر فورم باندې د خپل عوام سره ولاړم پښتنو سره ولاړم ابرز جاني خېله تاسو ته لېم تاسو په تاسو چې وایي چې دا ورس دا ورس شپه دا نو دا خو په شپه کې نه شي تاسو په خپل سره ایجنډا وی تاسو په مخه پښتونستان ایجنډا وی اخبارې کې وځه خبره نشم کولای مهرباني زمونږ دا خو چې د عائشه ګلالۍ خور بوته کوی چې اسلامي دی کنه اسلامي حقوق ته خور بوته وای آیا دې تاسو ته پار راغلی دلته نه جی دا د دې بخښنه غوښتل پرون نن ما نور لسم ورځ پاره سم نه دا نور لسم یعنی یو کم شلم ورځ دا نه دا راغلی نه جی دا راغلی خپل دغه به کوي زمونږ خور د پښتنه داد من خور زمونږ بیم نه دغه کو خدا کوم خبره چې کوي چې دا پوج نه دکړي زما خپل روز خپل خبره زالي ته کوم زما چې دا څومره مومن راغلی دي دا کوم خلک چې ما راولاړ کړی دي دا منګه دا موږ شهدان شته زمون غواهان شته د جیل زمون پر ټرمن سنټرو کې ملاقاتونه شوې د خلکو خورک دي چاوړي لکه واو جوړ دي واو جوړ دي آرمی وړي دي منګه غوانه نه دي خو موږ لښنه غډون راګړي چې دا پاکستانین دي تاسو پاکستانین سي موږ دا غواړو چې عدالتونه شته په دې ملک کې هر څه شته دلته زمونږ کې سونه دي په اسلام آباد کمیشن کې قسم په خدای زمونږ د پاره جج هم خبر نشي لا اله الا محمد رسول الله پاک دې تاسو مالته مرګري دي چې کم دار سیول ریاست دي او زمونږ ریکارډ دوی سیبه زمونږ هغه کاغذ دوی د صفای د پاره زمونږ شیطان مې هلته چې جاته مخامخ شي جاته موږ نه معلوم سیبه ځان دې ری ته یوزنه وکي دا جج دې ځان دې ری ته یوزنه وکي دا زمونږ خبره نشي کوله دا بي غیرت دي دا بي معنی دي دا حکومت بي معنی دي دا سیول اداري بي معنی دي خو زه یو پوه ته دا یو خبره کوم دې پوه ته دا یو خبره کوم چې موږ تاسو بچیو موږ تاسو وګپ وګوالاړو دا ملکونه دا قبایل دا خو موږ آباد کړی دي دا په خبر خو موږ آباد کړی دي موږ تاسو دا خبره کوم چې موږ بچی راکای عدالتونه شته دا ګناګاری عدالت موږ دې مل خلاف نه یو که زما ضرور زما ضرورونه زما دا بچی دا ګناګاری قسم دې زور ته يم یا لا اله الا محمد رسول الله ته يم دا من قدر دا شوټ کا دا شوټ کا دا مل قدر اندي خو چې دا غدار نه دي او غدار نه دا موږ رونه را دا خلاص کی زموږ ملاقاتونه وګزما دا بچی وګوري زموږ دا مهندې بس کی زموږ دا خويندې بس کی اته تک
کاله لاس لاس کاله وشلو زمنګ دا خو نه ناس دي منګ ته منګ اجازه تر کی منګ آزاد کی خو منګ دي حکومت ته وایو منګ دي ریاست ته وایو چراشه منګ سره خبره وکي دا دا کمه کمیټه چې خبره کی دا غلا کمیټه یله کدا منګ نه منو دا غلا دا غلا کمیټه دا د دې په منګ دا وایي منګ دي حکومت ته دا وایي کور کمانډر ته دا وایي کا کرنل ته وغه بریګیډیر ته دا وایي چراشه منګ سره کینا کمنګ ګناګاریو منګه مو سره پانچ ګناګار نه منګ دا خلک تاسو څنګه دا خبرو کو چې زما بریګیډیر تا کرنل تا آرمی چیف تا یا چې کم مشران دی واړه دی غټی د آرمی تاسو غوته یو وینا کوي تر اوسه پورې په دې دومره عمر کې لکه 7-8 سال چا 8 سال کالا چا شپک کالا سسو بچان رونا د بی درک شوې دي چتا زمون د آرمی یو مشر تاسو نه غلي دی یا جی شپارس جرګی به په وکړ زما په کوسه ملکان ناس دي او زه ته دا خبره کوم چې دا کار نه ډیر سی کولای شي نه کمشنر کولای شي نه گورنر کولای شي راشه ما دی کور کمانډر سره کینوې موږ د بریګیډیر سره کینوې موږ د دې سره خبره کوم پښتانه دي دا زمنګ دا کمانډر چې په دې په غلنه کې دام پښتون دي خو دومره نه شي ویل شي دومره قدر ته ماته نه دیولې ما په کې شپک جواب ورلیکل دومره قدر ته ماته نه دیولې شروع را تا تاسو ته نه استې او څه وېستې پښتانه تاسو څه راغلې دومره ته پوسم ما دې حکومت نه منګ دا ویل غواړو دا منګه چې دلته د ضلع مومن کسان راغون شوی 147 کسانو لیش زمنګ سره دی او سمنګ سره د خیبر والے دی او افریدی دی را سره منګ دا ویل غواړو چې زمنګ دا اورک شوی کسان د میسنګ کسان چې دی دا د عدالت تخکار کړی شي او دې کسا سزا مثال کې دی قیدینی نو منګ باید دې باره کې کوم ملاقاتي آزادی کړی شي چې د دې ملاقات منګ وکړو دغه غوښتنه ده چې عدالت ته دي شي عدالت زمنګ په پاکستان کې شته او موږ سره عدالتي کاروایی دم دې کسان سره وشي اچھا ناظرین یہ پروگرام آپ لوگوں نے دیکھا ہے پشتو میں یہ پروگرام تھا لیکن میں نے شروعات بھی اردو میں کی تھی اینڈ بھی میں اردو میں کر رہا ہوں ہمارا آواز چیف آف آرمی سٹاف سے ہیں کہ یہاں پر یہ جو ہمارے میمند ایجنسی سے درہ خیبر سے یہ پشاور سے چارسدہ سے جتنے بھی ہمارے بھائی یہاں پر آئے ہیں اس میں بزرگ بھی ہیں اس میں بچے بھی موجود ہیں تو ہمارا یہ آواز ان بڑے عہدیداروں تک پہنچانا ہے جو ہمارے آرمی کے جو سینئر لوگ ہیں یہ آواز ان تک پہنچانا ہے تاکہ ان کے جو بچے ہیں ان کے بھائی ہیں ان کے بڑے ہیں 7-8-10-12 سال سے لاپتہ ہے مسنگ ہیں اور ان لوگوں کی ایک ہی آواز ہے اگر وہ لوگ غلط ہے تو ان کو شوٹ کرے ہمارے سامنے اگر وہ لوگ بے گناہ ہیں اور آپ لوگوں نے جیلوں میں رکھے ہیں تو ہماری ان سے ملاقاتیں کروائیں اگر ان لوگ کو مارا ہے اور ان کی لاشیں نہیں ہیں تو ہمیں بتائے تاکہ ہم اطمینان سے اپنے گھر میں بیٹھیں کیونکہ 8-10 سال سے ایک ماں ایک بہن ایک بھائی ایک باپ یہی آواز پکار رہے کہ ہمارا بیٹا آئے گا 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 تو اس وقت ہم آپ لوگوں کو یہ پروگرام نشر کر رہے ہیں اور یہ ان لوگوں تک پہنچائے جو ہمارے سینئر ہیں تو اب تک کے لیے اتنا ہی اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ